بل د قربانۍ د زناورو باره کې دی چې د دې عمر څومره پکار دی. نو دا یاد لرئ چې ورکوټې څاروي لکه ګډ یا چیلي د دې دپاره 1 کال عمر دا شرط دی، او دا 1 کال عمر د دې پته په غاښونو سره لګیږي چې د دې ګډ یا چیلي غاښونه راختي وي. پخوا دور خلکو خو د عدالت و د رښتیا ویلو، نو خلکو به ووایي چې زمونږ په کور کې یا ما چې اغشتې دی 1 کال ما سره کېږي، کال یې پوره شوی دی. نن سبا خو معاشره ټول د دروغو نه ډکه ده. نو دا 2 غاښونه د اصل په زناور کې ضروري نه دي، بلکې عمر ضروري دی 1 کال پوره کېدل ورکوټي څاروي کې. خو دا غاښونه کېدل د دې دلیل دی چې د 1 کال عمر پوره دی. او ګډ کې 1 کالم جایز دی، او ګډ کې علما فرمایي چې د 6 میاشتو ګډ وي، د 7 میاشتو ګډ وي، 6 میاشتو چې زیات وي تر کاله پوره. او هغه ګډ د کال والا ګډانو سره ودرې او د هغې عمر جسامت لوړوالی وزن کې برابر وي، نو د 6 میاشتو نه بره چې څومره ګډان دي دې باندې قرباني کول دا جایز دی. بل د غوا غوی خبره شوه، نو دې کې 2 کاله عمر شرط دی چې او غاښونه دا د دې کال د دې 2 کالو دلیل دی چې د دې څاروي 2 کاله پوره شوي دي. خو صرف غاښونه یې نه راختې او یقیني 2 کاله عمر یې پوره وي، نو دې څاروي باندې قرباني کول جایز دي. بل اوښ او اوښې باره کې د دې 15 کاله عمر شرط دی چې د دې 15 کاله تیر شوي وي، نو دغه اوښې باندې قرباني کول جایز دي. کو د دې نه علاوه د ګډ نه علاوه کو د چیلې 1 ورځ هم کمه وي قرباني نه کیږي. د غوا غوی 2 کالو کې 2 ورځې هم کمې وي نو قرباني نه کیږي. دغه رنګې د اوښ او د اوښ خبره ده، کو 1 2 ورځې هم پکې کمې وي نو هغې باندې قرباني نه کیږي.